دا واده پروگرام دی د سید نوید علی شاه او سید ندیم علی شاه تور اکرم علی در کرایما کلیوال رنگونه دی په کلی کې موجود ما او یقینا چې هغه په خوانی روایت وڅوم زمونږه په کلی کې موجود دی چې کم کار مشران خای هغه کشران په خاط طریقې سره کوي را سره ډیر مشران کشران یاران دوستان دی ټول پروگرام با تاسو سره شریکوما زمونږ سره اوسه زمون سره چونکی زه غټه مونږه حالونه وا سټکړی دي یو حال چې دی هغه د انتظار غا د پاره دی او دویم حال چې دی التا د خوراک سکا مکمل سیټینګ جاری دی دا محل تاسو کتے شئی قسمہ قسم دیگونا پر لپسی ولاڑ دی او ہر قسم سیز تیار دے خو صرف انتظار دے دا میلمنو مکمل سیٹ اپ تیار شوے دے لگ انتظار بکو او بیابا پروگرام مخ پولان دی بوزو چونکی دا واده ورځ ده د دین مخ کې مونږه جنج را وړې ده د چرس دینا او کوشش کوم چې سولم هیدر سره شریک کم یقینا چې نن سبا اتفاق ډیر په مشکله جوړیږي پخپل کې خو بیا هم زمونږه روایت دی او د مشرانو په وینا ټول کارونه کیږي په دغه وجه زمونږه پروګرام د دې مشرانو د وجه خایسته دی ملګرو تاسو چې زمونږ سمره هم سیټ اپ ګورئ دا
دا زمونگا دا دی مشرانو سپین روبو پا مشوری سرا ټول سیټینګ روان دی. هر کس خپل د وس مطابق خپل ډیوټي سرته رسوي. ملګرو دا پکې زمونږه هغه مشر دی چې څومره هم لذیذدارې ذایقهدارې خوندارې ذایقې تاسو ولیدې او یقینا چې خلکو وخوړې هغې ټول کمالات د دې سړي په لاس کې څه ویل به غواړې؟ زه هم شکریا ادا کوم چې دا خلک خپل په ډیوټۍ باندې حاضر دي او ښه په طریقې سره کار روان دی. ادې باندې ماشاءالله ډېر ډېر شکریا ادا کوم چې رحمان پکې نشته زوک پکې نشته. محال مونږ چار سدې ته را ورسېدو او د نکاح پروګرام دی هغه به کوو د خپل مشرانو په مشورې سره او بیا به واپسی کوو د ښکلي سوات په طرف.
ده چې په چارسده کې څومره هم زمونږ د پروګرامونو سره تړلې خبرې اترې وي د هغې ذمواري مزمل شاه عدنان شاه او پیرولی شاه په خپله کړې. دالم هی مونگا واپسیو کڑا د سواد پتر محال زمونگا پروگرام پا خیر خیریت سرا ټول انتظامات پروشو او رز ما زیگر تا ورسی دا دا محال سمرا هم چی کشران دی دا مشرانو پا وینا باندی لگیا دی او دا غا اختتامی پروگرام جاری دی.